السلام علیکم دوستان والله تعالی دې وکړي تاسو به راته ټول روغ او جوړ شي دوستانو زه رفیع الله د ولزی او یو ځل بیا تاسو وینم او ډېرې مهمې ویډیو تاسو حاضر شوم دوستانو په دې ویډیو کې به در زده کړم څنګه کولای شو مونږ د فیسبوک آی ډی نوم بدل کړو نو راځي چې ویډیو شروع کړو دوستانو دې ویډیو شروع کړو چې مخکې به زما له تاسو څخه غوښتنه وي چې تاسو مونږ چینل نوی سبسکرایب کړی نو تاسو مونږ چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ د نورو دوستانو سره هم شریک کړئ نو راځي چې دوستانو ویډیو شروع کړو دوستان تاسو لومړی راشه یا خپل د فیسبوک اکاؤنٹ به خلاص کړئ کله مو چې خپل د فیسبوک آی ډی خلاص کړه دننه شوئ نو تاسو به راشئ دلته لیکلي دوستان زه به دغلته دا برش له دې ځای څخه راواخلم چې تاسو ښه پرې پوه شئ دلته وګورئ تاسو بیا په دغه درې نښه علامه باندې به تاسو دلته کلیک وکړئ کله مو چې دلته کلیک وکړو بیا به تاسو دلته سکرول ډاون لاندې به راشئ او بیا دلته لیکلي دي سیټنګ ان پرایوسی بیا به تاسو په دې باندې کلیک وکړئ کله په دې باندې کلیک وکړو بیا دلته لیکلي دي سیټنګ تاسو به په دې لومړني آپشن دلته وګورئ سیټنګ یې لیکلي بیا په دې باندې کلیک وکړئ کله مو چې په دې باندې کلیک کړو او بیا بلته موږ سره ډېرې آپشنې خلاص نه تاسو به دا ټولې پرېږدي او دلته لیکلي دي پرسنل انفارمیشن دلته وګورئ دوستان تاسو په دې باندې به کلیک وکړئ چې کله مو په دې باندې کلیک کړو بیا به تاسو سره دغسې یو صفحه خلاص شي او بیا به دلته لیکلي دوستانو نیم ایمیل او فون نمبر او تاسو به دا ټول بیل دی لیکلي دي نیم په تاسو په دې نیم باندې کلیک وکړئ چې کله مو په دې باندې کلیک وکړو دلته وګورئ دوستان تاسو سره مخکې نوم ده زه غواړم چې دا نوم چینج کړم نو زه به راشم د دې رفیع په دلته به زه یو بل نوم ورکړم دلته به تاسو خپل نوم ور واچوئ مخکې ما رفیع الله خان په نوم زه به اوس راشم مخکې رفیع خان په نوم زه به اوس دلته راشم رفیع الله او دلته مډل نیم او بیا په لاسټ نیم کې هم تاسو یو څه ورکړئ زه بیا ورکوم دلته به بل بیا هم دام دولت زه به ورکړم چې کله مو دا ولیکو هلته به راشئ په دې ریویو چینج باندې به تاسو کلیک وکړئ دلته لیکلي ریویو چینج په دې باندې به کلیک وکړئ کله مو چې په دې باندې کلیک کړو دلته وګورئ تاسو ودله موږ سره درې نومه راکړل رفیع الله دولتزی دولتزی که رفیع الله دولتزی او که دولتزی دولتزی تاسو به د خپلې خوښې انتخاب ورته وکړئ چې کله مو هر یو انتخاب کړو دلته ګوریه ما همدغه اوس چې لیکلی دی همدغه صحیح دی زه دلته راشم همدا به صحیح ده اوس تیار ټیک مارک همدې باندې ده او بیا دلته لیکلي دي ګورئ که غواړئ چې دا سیف کړئ دلته بس تاسو د خپل آی ډي پاسورډ ور واچوئ دغه ځای کې دلته به زه خپل پاسورډ ور واچوم تاسو وګورئ ما خپل پاسورډ ور واچوه او بیا بل چې کله مو دا ور واچوه هلته یې لیکلي دي سیو چینج په دې باندې به تاسو بیا کلیک وکړئ دلته وګورئ دوستانو دا د ما سره خپل نوم بدل شو اوس به زه راشم دا به زه وګورم تاسو دلته بیک شي او دلته به راشي خپل آی ډي ته یو ځل چې وبیا ګورئ دلته وګورئ ما سره په خپله نوم مخکې رفیع الله خان اوس دا دی رفیع الله دولتزی دولتزی شو نو دوستانو مننه چې ویډیو مو راسره وکتله که تاسو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی بیا هم زموږ چینل سبسکرایب کړئ والسلام.